الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد عن ابي هريره رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يصلي الرجل مختصرا متفق عليه واللفظ لمسلم ومعناه أن يجعل يده على خاصرته وفي البخاري عن عائشة أن ذلك فعل اليهود في صلاتهم عزت مندو أو لدنكو لدنكو مسلمان رونو د مومن ز د خشوع باب په کتاب بلوغ المرام کې شروع دی باب الخشوع فی صلات کې خلاصه مخ کې درس کې ذکر شوچی په کوم اسباب الصرا د مؤمن په مومن کې خشوع راځي او خشوع د مون د پاره څومره مهمه ده قران کریم کې الله جل جلاله د خشوع په اهمیت کې فرمایلی چې قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون اغه مؤمنان به کامیابی چې د غیب په مونږ کې خشوع موجوده او خشوع عبادت د حضور د قلب نه چې د انسان زړه متوجی الله ته وي او د الله تعظیم او د الله لوی داغه په زړه کې راغلي وی چې داغه اثر پندمنو باندې ښکاری خشوع او عبادت کې او په مونږ کې فرض دا ولو ساعتن په دې باندې اتفاق د ایمو دی په کوم اسباب سره خوشو رازي اجمال مخ کې ذکر شو عزت مندو چې کله انسان اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وایي کله چې انسان خپل قراءه او ذکر کیږي په دې مونږ کې کوي د هغه معنا کې سوچ تدبر وکي کله چې انسان د الله تعظیم په ذهن کراوي چې زې یو لوی ذات مخه ته ولاړ يم کله چې انسان خپل لاغه فقر او ضعف او کمزورتیا او فیجنې چې څومره عاجز کمزوریم او د قوی ذات مخه ته ودریدلایم کله چې انسان په مونږ کې نظر خپل زید سجدیته متوجي وي او د ټولو مشاغل نه ځان فارغه کړی وي بیا بعد د پمونز کې خوشال راځي دلته بعضی افعال احادیث کې منشی پمونز کې دنن چې د هغه د کول سره د انسان د منزه ادم خوشو معلومیږي دا ځکه چې پمونز کې د هر یو جوارح د هر اندام عمل او ځای معلوم دی مون غو تاسې چې په مانځمه باندې ودریګو الله اکبر وایو خیر لاس د چپ لاس د پاسکدو پسینه باندې دای زایدې وست لزې د لاس د پارا کوم شریعت انتخاب کړی دی د دې په زې باندې یو بل ځکه انسان لاس یې خود لري و ادا غزن لاس لری کړی وی دا دې دلیل دی چې د انسان په مونږه خوشو نشته رسول الله صلی الله علیه و سلام منه کړه دا د مونږ ک کولو د یو سړی نه مختصرا په دغه حال کې چې لاسونه په خپل تش باندې خود ریوي مختصر اسم فاعل د اختصار نوازعن یده علی خسرتي او یاده علی خاصرتیه یو لاس دلته په دې تش باندې خوي یادوال لاسونه دلته په دې تش باندې خوي دته خاصره ولکېږي د دې عمل نه رسول الله صلی الله علیه وسلم ما نو فرمایل ببی عائشه فرمای رضی الله عنها چې دا کار د يهودو د پمونز کی اغه چې کله به مونز باندې ودریږي لاسونه دلته پټشي یو لاس یا دوه لاس اور ته یې خي د دې حدیث نه عزتمن معلومه شو چې پمونز کې د لاس اخودلو نه پدې ته شو باندې پدې ډړو باندې دا, دا منراله او حکمت په باندې کې سدي بيبي عائشه فرمایي چې من د د مشابهت د عمل نه د يهودو صلاة زکه دوی لاسونه دل تک دي او چا وینه دي چې حکمت داده چدا دا کار د متکبرینو عمل دی او طبيعت د دا يهودو داده چې دا ډیر کې برجندي او نور خلکو ته کم نظر ګوري او د نبل جنس او نبل دلا نبل قوم د زانه به تر بولي دوی زانت هغه د الله به تر ډلوایي شعب الله المختار وای حتی تر دي چی د دو دوی د کبر اولوي په مقابل د نورو انسانانو کې د دو دوی د عبادت د مخکاري چې د عبادت کې هم د سپایو مغرور او متکبر انداز باندې الله ته ودريږي چې لاسونه دلته پټ شي باندې خي او دا علامه د کبر دا او مول چې د علامه د تواضع دا علامت خضوع ده علامت خشوع او د عجزې ده چې انسان عاجز او فقیر او محتاج نو دای دای دای. نو دا دا دی نو دا رنګه مقصود کوي خشوع ځکه مونږ مونږ کوي د الله مخه ته ولارد متزلل دی عاجز دی کبر مې برده کې نشته دی ندلت د اسباب د خشوع نه په دې حدیث کې ذکر شو هغه ده چې انسان به په مونږ کې د متکبر په شکل نه وي ولارد د کبر اولوي او د فخر په اندازې بنې ولاړ بلکې په مونز کې با سر الله تخکه تکړې په عاجزي سره خیر لاس د چبد لاس د پاسه پس نه باندې خې الله ته ولاړ او دا عمل چې يهودو کول نو د کبر موجودو دا یو سبب ذکر شو عزت مند په دې حديث شريف کې د اسباب د خوشونه عشاء اغه طعام د شپه ته وای چی د معصوم د ماخام نرسته انسان د ماخصن په ټیم کې خوري وو سکل چې یو انسان اذان واوړی دا او د ماخام یا د ماخصن منځر ټیم دی او دلته نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ډوډۍ د تړاو لاندې شو ست د ستر خان وګړي د ډوډۍ ور باندې کې خول شو ست د پاره نو فد او تاسو په دې ډوډۍ شروع کی ډوډۍ وخړئ او د اړوړي نزان فارغه کې بیا لاشي منځته یعنی مثلا د ماخام د مون ټیم دی او ډوړې حاضر شوي ده او د انسان د ډوړي تشوق دی ورته وګی دی نو افضل عدد د عدد معنی نه مخکې خو ډوړې وخري حکمت ده دی چې په معنی کې مقصد حضور د قلب دی او چې کله د انسان ډوړي تیاجت وي وګی وي نژړې آلته د تعام سره مشغول دي او دا قوی شهوانی او دارنګه د دا چکم انسان کې الله اشتهايي قوت یې خې دي اشتها د د نفس او د ځان ور وړې د چکلو وګ لوګه پیراشي ځړې بیا دې سره وی چکلو ور وړې وتملا شي وي خوړې نو ار کله چې دا انسان هغه ډوړي پری دي او پمانځ باندې وړېږي نو دې زړه مشغوله ډوړي کې پاتې کیږي او ولار په مانزه باندې دی نو هغه خوشو او چې مقصود ده مانزده هغه حضور د قلب چې په مانزه کې مقصود دی هغه کنافت کیږي نو مقصد دا دی عزت مند او چې داسباب او د خوشو ده مانزنه ده چې مونږ د انسان با لریو د هر حاڅنه چې د انسان نفس مشغله کوي او ډېر غافل کوي دی نه او چې کله په موزمانه ولاړ یا غ معنی د قرات او د اذکار او او ديون ارو کنه بل ركون ته انتقال چې تراولې د غنډې غافلکی او د اړتیا له طرف ته بل ته متوجي کیږي نو جمهور علما دا وایي چې تقدیم وتعامل الصلاه په دغه حالت کې مندوب دا او دا راجهدا خدا په هغه وخت کې چې د فرض وقت تنګ نه وي کچته د فرض مانځه وقت تنګ وي کچر د انسان ډوړې خورینو هغه وخت ته نفود کیږي مون قضا کیږي نبي جمهور علما داوی چې مون با په ډوړې مخکې محافظتا على الوقت زګا رسوق چې خوشو په مازه کې واجب غني اغه وجه تقدیم د تعام چې په مازه کې هغه سره ضرور دی ال زواهر دا مسلک دی چې دلته د امر د وجوب د پاره دی په هر حالت کې باید ډوړې مخې وخري او دا امر د وجوب د پاره دی خدا اختلاف هغه صورت کې دی چې نفس محتاج اطعام توی او چې کله محتاج نه وي ورته انسان موډ وی اواسي سره د موړواله یو څو ګړړې کیدی نبيا بيحتردا د چې خپل مونتا اول متوجي شي یا جمه قزانه کې مون قزانه کې هغه په خپل ټیم باندې وکی د دی وجنا محدثین دا وایي چې يکره دخولو فی صلات اذا كان بحضره طعام یشتهیه کله چې استام حاضر او او د تر اشتها او خواهش موجود و نو پموند کې داخله ده د هغه مکروح دی وایي د ټولو عبارتو د حدیث ای زتمن مقصد دا دای شي په دې حدیث کې یو د اسباب د خشوع نه د ذکر شو چې انسان به د ار اغتصنه ځان لري کړی وي چې د هغه د وجود د وجنا د د زړه مشغله کیږي د مانزنه هغه طرف ته نوار کله چې مثلا یوه د انسان راځوي یوه ډېره ډېره اشتها موجوده وي اول ته اذان او اقامت وشي او د ډوړي حاضر شي نو فقب د او بل عشا ډوړي په دې منان سره د اوخري او بیا د خپل مونته ورشي چې د فارغ شي چې زړه د بل ډوړي کې مشغول نه وي دا د شریعت امر دی او دې کې انسان خبر راي او عقل ته ځین او ورکه چې ډوړي څه مهم محمد او مون هم هم د ډوړي لپاره مون پر خو نه داسه دا بنوای ځکه د مونږه هم رغندې هغه د لطافت شي ځکه عادت وو کې مونږ کې ولاړ او توجه او فکر دی هغه تعام او رړې ته وی چې هغه بسړشي یغه بخلاص شي یغه مرګر خړلې هغه څنګه وي نو توجه دې طرف ته وي نو هغه مونږ مقصد پود شو خوشو بکره نه ځکه نبی صلی الله علیه وسلم د دې خوشو د اهمیت په وجباندی وایي د چتا څ خپل ځان فارغه کئ د ټول مشغله دنیاویونه بیا خپل عبادت د الله ته درېږي اغه کارونه د دنیا د خوراک سک او د رنګ غټوټو کار او کسب سره تړاو لري اغه د مانزه د موخت د مخ کی ورسته کوي اغه وخت د عبادت چدي دی ټیم کی ځان د ډټول شان نه فارغه کوي وان ابي ذر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا قام احدكم في الصلاه فلا يمسا الحصا فان الرحمه تواجهه رواه الخمسه بإسنادٍ صحيحٍ عبد الزر غفاري رضي الله تعالى عنه فرمايتي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمايتي إذا قام أحدكم في الصلاة قالت يوستاس ومستودريدا فلا يمسح الحصى ندي مسحكي كاني ولي فإن الرحمة تواجهه زكد الله رحمة متوجه دا ماس حدیث ته وایي چې یو سړی خپل لاس په با یوه شیبه باندې ورتيري اغه شګدي یا کارني دي یا خاور دي هغه د خپل مخ نه لري کوي یعنی کله چې انسان په با مونږ باندې ودریده او پاستا دینه چې د تکبیر تحریمه ویل دي او مونږ ودریده لري بیا د خپل لاس په شګو او په خاور باندې د ستریره تری نه نو حساچ دی اغه د قاق تراب یعنی اغه ورو شګو ته یا خاور ته شي د سجدی په ځای کې او د منځ په ځای کې ستامخ ته پراته دي نو ته به اغا راغه سر کار نه لري خیر دی کستا تندیلک په کی خور کیږي ستاره جامه خور کیږي اغه په خور باندې شي هغه زې پاک دی خو ته د دا فکر داسې موږ وچی په مونږ باندې ولاړ دي او لاس دې په دې شګو په خور باندې تیرې راتېره زانت زې زې پاکوي په یو روایت کې د سر اغه دي چې واحدتن او داعا یو ورځ اجازه درتشتا کله انسان د سجده زیت ورزی او حالت د سرري شی تیر کانه یا یا چویني نو د کله چې سجده ته یو زلاغه دسی کې بیا ور باندې سجده وکي د دې اجازه درتشتا او کدا به خپري دي بس او د یو ظلم لاس و تلر نه کې او په دې حدیث عمل وکي چې فلا يم صحیح الحصا بهتره ده نو نمسکون کې د پاره عزت مند په دې حدیث کې منراله چې د دې اغه د زید سجدی نه او د بدن د زین چې په مانځکی دږي اغه زید کچره خاور وی یا شگی موجود وی اغه د نماز کوي او کچی ډیر ضرورت ورتراغي نو یو کړت زیاته دا ده حکمت د دې چې حدیث کرا چې ان الرحمه د تكون تلقا وجهه دد مخ ته د الله رحمت متوجه دی نو او دا رحمت چې د پموضوعه د سجود کې چې د الته پسجده باندې پروتې الله یادوي سبحان ربی العلاوي د ټو لونا په مونږ کې اهم ځای چې د اغه سجده دا او په ځای د دې خبر سجده متوجي شي خپل اغه رب ته متوجي شي دره مناجات او سجده ورته کی دي د فکر اغه شګو او خار تراله اغه په لاس دی خو یې خو کړی نو اغه رحمت د الله چې د مخامخو اغه د ځان لری کړ او دارنګه ول حکمت ادا دای چې دې ویره شته چې دې په دې عباس کارونه باندې مصروف شو او د دې او د مانځب مابین کې منا خلل راځي چې هغه د خوشو سره منافدي د توازو سره منافدي اره هغه څو چی د مانځ اراده لري مخکې د دې نه چې تکبیر وری وی مزان ته د مانځ زایبات برابر کی ازنه چې در راشي او ډیر پرجلته باندې الله اکبر بسودريږي رسته چیکله ودريږي بیا فکر شي چې حالت د سجیا سره برابر نه دی حالت د څنګهونو سره برابر نه دی او حالت کار نه دی والته شګی دي نانداسه بنکې بیا رسته برابر ولکې نو دا خو رسول الله منه فرمایلا مخکې دینه چې مونږ د انسان ودريږي بیا د اول غ خپل د مانزه یو ګوري چې د دې لپاره مناسب دی چې د په عبادتو کې کنه نه وي ذات د صدقه بیا د تکبیر تحریمه وکې چې تکبیر تحریمه وکړ روس تابع پکلاس وحل او لاس خو زول او شګه اخو د ښاکول کان لري خاور لري کول دا د خوشو د منځنصه د منفيده جمهور علما دوي چی دا نه عمل الكراهه ته تهریم نه دا زکه چی دا کبیره نه د په سر فساد نه راځي چې چا د مخ د د سجدي د زينه یاد مون د زينه هغه خاور او شګه لري کړه فساد د مون خو نه غي لیکن د مونث په اجر کې او د مونث په هغه فایده کې د مونث په ثواب کې نقصان راغی نو مؤمن د خپل مونځه د حفاظت او د هغه د ثواب د ساتلو په کوشش کې دی او خپل ځان ته ډیره ګټه ترلاسه کولو کوشش کې دی نو په مونځ کې داسې اعمال نه کوي چې د هغه مونځ ته په کې نقصان رسیږي خشوع او عاجزیت نقصان رسیږي او خشوع چې د منظر رکندي هغه کې خلل راځي نو دا بل سبب د اسباب د خوشونه په مانزه کې دای چې انسان دی په منځ کې خپل لاس خزینه د لری کول او د شګ او د خار د پاره یعنی حرکت په مانزه کې نه کوي لکه څنګه چې لاس د دې ځنل لري کول پته شي خدایمنه دي نو د دې ځنل لري کول او الته پیشګ او خار د تجدید ژوند بدن زنل لري کول د هم نافید د عبادت سره نو اندامونه به خازي او په خپل ځای آرام و سکون بل لري لاسونه په خزینه او خپل خو چکمزې کې شریعت ورته معنا اجازه نه کړي غيظه نه علاوه به حرکت خپل اندامونو ته نه ور کوي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم